السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پس لډیر وخت بعد یو وار بیا شرغلاس نن مزه تاسو ته خپل نوی کور د ښکارا کوم شنو دا زموږ د کور علاقه ده د هانسلوای زموږ کور یو څه په فاصله کې پر دې خوا باندې دی سبد سپای دی زموږ کور چې دی په دغه تعمیر کې دی دا تعمیر کې زموږ کور دی ما چې څنګه کور د الله څخه غوښتی الله پروردګار هغه کور راکړي ما غوښتل چې زما کور ته نږدې مسجد دی او دلته دوه مسجدونه دي نږدې دي په هغه طرف کې دي بیا به زه ورسمه ماښام لمونځ به هلته وکړم کور به هم درښکاره کړم د دې خوا چې ځمه خپل کور ته کور دننه به هم ښکاره کړم خو اوس به دا د باندې علاقه ښکاره کړو کور ته مو نږدې از دا غټ سټور دی بی اینډ ایم دی دې خوا ته جیم دی په مین بازار کې دی هر څه دلې نږدې دی او ښایسته پاک علاقه پاک ځای دی لږ ګران دی خو پارسی په هر څه باندې ارزي دا جیم هم دی او ماونټین دغه هم دی په دغه ځای چې خلک خیجي لکه غر داسې جوړ کړی نو دا زموږ د کور چې ده علاقه ده دا زموږ د کور دروازه ده مطلب د فلیټ چې لوړ خیجي د دا لار څوک د دغه خوا چې راسو بیا به ورخیجم ور بسمه ښایسته بلکنیز لري دا لوړې بلکنیانې دي زموږ د پرابل طرف باندې خلاصه ده دا سټار بوکس هم دلته رانږدې ني ون آف مای فیوریټ کافی کیک دا شان ګرده لري دلې ورته نږدې دي او دا سینما ده سینما ته خو زه خپله تر اوسه نه یم وکتللی نو وبه ګورو چې یو وخت به ولاړ سو که به نه سو ولاړ مطلب دا داسې ځای کې مو کور دی چې هر څه دلې رانږدې او شاوخوا دي پر نږدې پر لږ څه قدمو باندې سایمورډ نو زه خپله اوس ځم مسجد پر خوا مسجد ګورم د ماښام لمونځ هلته کوم د هغې خوا چې راسو بیا به مو کور دننه هم د ښکاره کړم دا یې مین بازار دی دلته د هر شي دوکان بینکونه ټوله دلې دي مکډونلډ کی اف سی دا ګرده دلې شاوخوا دي دا غټ غټ سټورونه هم دلې دي نو ډېر ښه ځای دي ډېر ښه خوند کوي څوک راوځي دغسې ساتېري دا کی اف سی ده او ښه خبره دا ده چې دا حلاله ده په نورو ځایو کې چې مردارې مطلب دا د دوی خپل شان ورکړی دی خو دا حلاله ده حلاله کی اف سی ده حلال ټیګ یې هم دلې پر لګولی دی حلال مسلمانان دلې ډېر دي بیا خاص هم لنګوټې والا مسلمانان ماشاءالله ون پاوند شاپ هر شی په یو پاوند باندې دی دا بسونه هم دلې شته د هر ځای د دې لندن هر کونج ته دی ټوله بسونه دلې راځي او تللی شي ما مسجد پر دا طرف دی زه به مسجد ته ولاړ شم دا مې مسجد دی یو مسجد دا دی یو مسجد هلته بل ځای دی هغه هم رانږدې دی نن به دا مسجد ښکاره کړو بیا به بله ورځ د خیره هغه مسجد ښکاره کړو اللهم افتح لي ابواب رحمتک د مازګر لمونځ وسو اوس به یو څه وګرځمه ماښام منځ ته به بیا راسو او بیا به د کور پر خوا ولاړ شم انشاءالله استنبول سټور دی سبزی او دا شان ورکوي تازه تازه سودا دا ځای ته
دا هانس لو هاوس دی موږ کور دا سپر هغه طرف دی په دې سینما کې مې ډېر سوچ بندې زبد یو وار د نونه ورسم وګورم چې کمې موویز سټارټ دي کمې موویز شروع دي د نن یو انلیمیټډ سینما د میاشتې اوولس پاونډه غواړي هره میاشت درته ګرځي بیا دا کارت درکړي هر څونه چې ته ګورې او دا دا نور پرایس دی دا اډلټ دا یوولس دی د چارج دا اووه دی سټوډنټ دا نه پاونډه دی سینیئر دا هم نه پاونډه دی او فاسټ ایکس دا مووی شروع ده ان سینما 19 مئی کې دا راځي دا موویانې پکې شروع دي چې یو لا نه پېژنم نه مې خوښ دی دا که مو د خوښ مووي راغله بیا به یو ورځ درته راغله دا خوارکۍ غره ته خېژي څه خوارۍ پرې تېرې شي ښه د باندې خوا مو خو مو اکسپلور کړله اوس به د کور په خوا ولاړ شو کور به درته ښکاره کړو بیا به د خیره هره ورځ یو ورځ به دا از دا سټور ته راځو اکسپلور به کړو او بینډیم ته به ولاړ شم د جیم ته به هم ورسم او سینما ته به هم یو ورځ بیا ولاړ شو فی الحال خو به کور ته ولاړ شو نو کور مو دلته دی اوس به درته ښکاره کړو دروازه چې خلاصه دا دی خلاصه لایټ اتوماتیک بیا دا دی خلاصه نو ځای جوړ شوی دی دا اوس ډېر کورونه نن ورته راغلی بیا لفټ ګوینګ داون دی خوا سب غور بسم الله الرحمن الرحیم نو دا کور دی د ماشام وختم داخل دا نو د باندې دروازه و چې دا سه اول دا چشنار دی زاینو نو دی کارډ مو نوی دا دا اوس برابر سره نه چې برابر سو بیا به دا کور دا نو چلاندی او سو کراش دا باندې دروازه خلاصي چې دا هو دروازه خلاص سي او کور نو دی کارډ ما دی نو دی دلته دا شام پراته دي سره دا یو خونه د بیډروم دی هغه کې مو شان دي نه دي سره برابر سوی دا سیلون دی او دا نو غټه الیجی د سمسنګ د سمارټ ټی وی پراته ده د لیلاند ایکس باکس او ګرد شانس ته ګیم یې سوسو دا دی نو هغه کیچن دی ستاس مال کښنه کې چې په جمله کې ارسه نیوي نیوي پرته دي اصلي ځای نو دا غدي ماشاءالله دا غز ما د خوش ځای دی د بالکنی د بالکنی دلته مسله پرته یې مونږ مونږ وکړو دا د باندې خوا ده د لاندې چمنې مومنې دي ښایسته شاو خدا گرد نور فلاتو نید فلازید نایو سنگ تمو جگ فلازا دا نیم چش بلدنگ دا لانگی زاید نو دا اوز مش کور امید کم چه خوش سوی بومی بلا ورز چه سمسی انشاءالله بیا دشکارکو اوز می ناغسی سب سرکی لرسا دشکارکی और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए।